منز دا د رب العالمین د اوامرنا یو ډیر لوی امر او حکم دی، او دا امر مونږ او تاسو ته تا رب العالمین په قران کریم کې پځه پځه باندې کړی دی. لکه الله قران کې فرمایي اقیم الصلاه منز قائم کې، د دې د شرایطو د سننو د واجباتو خیال وساتي او دا قائم کړي. بل ذکر رب العالمین فرمای ورکعوا مع الراکعين، رکوع کوي سره د رکوع کوونکو. نو دا د الله سبحانه و تعالی حکم دی او امر دی، او څوک چې د الله سبحانه و تعالی دا امر نه مني او حکم نه مني دی باندې انسان هغه کفر ته اوزی او رب العالمین پی ور باندې ناراضه کیږي. او بیا چې کوم خلق د الله دی امر ته سپک ګوري او د الله دا امر دا دی ته په درون نظر باندې نه ګوري، نو دا غي د وجنا بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلیو حدیث جابر ابن عبداللہ کی رازی رضی اللہ عنہ، بین الرجل و بین الکفر ترک الصلاة، دا کفر او دا بند پا مابین کی پرک دا صرف او صرف پا مانزب باندی دے. کم انسان چی موز کئی دا مسلمان مومن، کم انسان چی موز نکے اس پک ور تا گوری او منز اړو منز غنی نه او دا امر د الله اړو امر نه غنی، دغه انسان بیا رب العالمین بخینا او دا انسان په دې پیل او په دې کار باندې چې منز سپک ګوري منز وته اړو سخکاری نه او دې چې کم دې دلته جمع ولاړې هم دسی تیریږي او خو ګوري چې جمع ولاړه ده او دې چې کم دې منز سپک ګوري په خپل نظر کې دس انسان دا انسان دا ایمان نه خارجیږي دا اسلام نه خارجیږي. د دې وجنه عزتمندو د موږ خیال کول پکار دی. یو خو یو سړی ته عذر دی، مثال طور باندې یو سړی دلته جمع ولاړه ده او یو دا امام دی د بل جماعت امام دی او په دې لاره باندې تیریږي خو صحیح ده. یا مثال طور باندې یو ځای کې جمع وختي ده او بل ځای کې جمع لګنا وخت ده، دلته مثال طور باندې جمع اوشوا یا جمع مثال طور باندې ولاړ دا یو رکعت به اوشو او دی وای زه ابل جمعه ته ولاړ شمه جمع سره به موضوع کم یو خود سي. یا بیمار دی مریض دی او ډاکټر ته روان دی وای چې زما دا ډاکټر لا نو زه الته به کم دی علاج وکم واپس پر راشم منځ به وکم، یو عذری که چرته عذر نی بغیر د عذر نه دلته جمع ولاړه ده او ته دغلته بازار کې ولاړې میدان کې ولاړې او خبرې کې او موز ته نه راځي او موز درته اړو موز نه ښکاري اړو عبادت درته نه ښکاري سپک وته ګورې په دې باندې انسان دا کفر ته وځي. عزتمندو منز دا ډېر برکتي شی دی، دا موز ځان ته روزي راکاږي. حافظ ابن قیم رحمه الله فرمایي زاد المعاد کې ول دا مونز ځان ته روزی راکایږي، د صحت حفاظت کوونکی د مرضونو نه دا مونز د انسان د صحت حفاظت کوي د مرضونو نه، تارنګ زړه ته قوت رسي مخ روخانه کوي او خیسته کوي بدن ته خوشحالي ورکوي اندامونو کې نشاش او تازگی پیدا کوي سستوالی لري کوي شرح صدر د سینې پرانستلو لوی سبب هغه مونز دی. او دارنګ دا مونز دا د روح خوراک دی، زړه روحانه کوي د الله د انعام حفاظت کوونکی دی. د انسان چې د الله د عذاب نه بچ کیږي دا په مونز باندې بچ کیږي. شیطان نه د لری کېدو سبب دا مونز دی او رحمان ته د نږدې کېدو سبب دا مونز دی. زما عرض دا چې د روح او د بدن د صحت په حفاظت کې دې ته خاص دخل حاصل دی.
او د دوانو سيزونو کې یو ناشنا او عجيبه اثر کوي. عمدغه شانتي د دنیا او د اخرت پېدی او نقصانات دا انسان ته پدی باندې ورکړی کیږي. کم انسان چې مز کوي د اخرت او د دنیا پېدی بوته ملوشي، او کم انسان چې مز نه کوي هغه ته د دنیا او د اخرت نقصان نه ورکړي شي ملوبشي. دوانا جهانا کی انسان تا